شوشه دا چی شدی؟ دا پاپر جوړور کوم چې پنځه دشه پنځه ورته پاپر اول به دې شایسته نمره ته وایا نوم روح الله دی روح الله جانا دا پاپر تخپل په کور کې جوړه بیا دا اس کچون تا چې د لیک بازار تر اباس خرڅه یا خبره دې چې دا چې غوړي ګران دي وروره دا نور په خې بس چې زنانې سم د غړو د امر باندې چې خپل ګټم را باندې چې کریم را باندې چې شش بس بیا زه خاصه هغه چې خپل په خوند ګران شش پڅه پنځه د کچونه تایا د ونه وکړه او څو د تخپل څو پیدا کړي د ورځې بس لسار تر غمه را وزم بیا ما پښین زم کوټ بیا ما ځګر دی راوځم چې هغه نه راځي چې هغه نه راځي یا غونې پیدا کړ لږنه دې کیا ډیر دې لا لږ دې بس نو گزاره کې گزاره مخکې د دې څه کاروبار کوو مخکې دې څنګه کوشش کړ څو دا پر څنګه کوټنم سره و چې شي کوټن کې خپل نه څو په کوټن و شش په کوټن و ډیر ښه در خارې تر څنګه کوټن هم و ها څوم سیمستر دې کم کوټن دې سیمستر دې درې څوم کم کوټن دې شه زراعت پونځي کې ان شاء الله خدای مې ربانه دي چې کارونه وسل ځي او ته په یو شی اداره کې کار کوي که څنګه و ان شاء الله یم مليمن مم ډېر کړ دې دې تر څنګ په لچر کال مو کچو استاد مو دا جرب شه شه دا ربل خاري دي را شروع دا خو د بیا خبره ده چې د پونتون یو محصول راځي او خپل خاري کار یا بل جنایت لاس نور اچي یا بل جرم نه تر سره کی ډیر مننه خوشاله اوسې ان شاء الله هر څه به سمېږي او بیا به تاسو په اداره کې کار کې خصوص زراعت برخه کې افغانستان ډیر اړتیا لري دا چې کسان چې هغه مستقوی او د زراعت په برخه کې کار وکړي که څنګه توقع دي ستاسو امید لري او یا الحمدلله موږ ته هر وخت سمینار ول خو د مسول خو خلک راځي موږ ډیر تشویقي چې نصاب ته ځم ان شاء الله په کای موسیقي او په بل موسیقي بس ان شاء الله ته تاسو درسونه واسه موږ هم وایو ان شاء الله اوس خاله راځي دا گزاره دي پکیر په دې کاروبار اوس ما وای الحمدلله بس دغه گزاره پکیر شش ډیر مننه ورور جان خوشاله اوسه بار